Da pe khabar government girls high school ternab farm na pas government girls high school irrigation colony ustazane ham da corona khar shabri aw yawlas ustazano corona test مثبت راغله سکول استادانو بنا دا چې محکمه تعلیم مخبر کړي خو هغه باوجود هیڅ قسمه اقدامات نه دی روان استادانی وایي چې محکمه تعلیم کا روی یری لوجې کرونا خکار استادانی سکول تر تک باندې مجبور دي سم معاملات تفصیل اخلو د خپل همکار سید شبیر شاه نه جی شبیر شاه تفصیلات نو مخبر کړي بالکل نور کرونا وایرس دویم لهر چې راغو هغه نه فرست یا زری خبره ټول سکولونه بند شو خو ټیچرز اوس هم سکولونه ته راځي دا ګورنمنت هایر سیکنډري سکول تنا فارم کې یو څو ورځې مخکې همدغه شان اتنه نه کیسز مخکې ته راغلي اوس دا بل یو سکول ګورنمنت هایر ګرلز سیکنډري سکول اریګیشن کالونی دا تقریبا یو لس کیسز مخکې ته راغلي دي تقریبا اتوش امپلایز کرونا وایرس ټیسټ نشوي دا ورسره فور باندې اریګیشن کالونی دا جو آی کې تقریبا 11 استادان چې دا کرونا ټیسټ پازیټیو راغلي موجود دی نو خطرہ شته چې کم ټیچرز بچ دي یا کم سٹاف بچ دي نو هغه هم دوباره چې د کرونا وایرس کار نشي ځکه دې یو کار باندې دا مستنه کړی چې به په پوری توګه باندې چې هغه سکولونه چې کم ځای کې د استادانو کرونا پوزیټیو کیسز را روان دي هغه سکولونه چې کم از کم التا سپریو شي التا محکمہ تعلیم چې باقاعده دي کې انټرسټ واقعي نو دا د دې تحفظات وي نو ګورنمنت هایر سیکنډري سکول تر نه فارم نه پخ دا دویم سکول دی چې تا ټول نه زیات کیسز رپورټ شوی دي دې حوالے سره استادان او طلبا طالبات چې څومره دي ای هم ډېر زیات ای هم خو په راز او مجبور دي چې اوس تر څو پورې چې محکمہ تعلیم لخوا څه قسمه دیتا هدایات نه کیږي هغه وخت پورې چې د سکول راتګ باندې مجبور دي جی صحیح ډېره مننه سید شبیر شاه تفصیلات